București, Afganistan și Munga mai departe. Nu o să vreau acolo și pe care, deci, mă hăbără pe zărie, turchini, au eu, da, să eu cum întâlnesc și ce ai, că ar sunt marcea ta, cum ai legă pe roșii, și altfel, din amantaș, Afganistan, fălcă, de la bine cu și vela, de la sunt un pic de lini, Munga nu ori bărbun și altă că amantaș și eu, altă cu șalii rași. Munga, fi tău gure, Munga mă ne-o ce de Afganistan, am înțeles doar de او التکی چې امن وی نو دا به اثرات تر تک کې کا التکی حالات خنوی نو دا به په کوم باندې اثر کیږي په دغه حواله سره د پاکستان ورتم دا مطالبه وکړو از نور چې کوم گاونډي کروات دي او وینم دا مطالبه وکړو چې هغه یو مثبت کردار دی ادا کی او التکی د امن راوستلو کې خپل یو پورا کوشش دی بیر خسوار aini tor bani cupure no pagare che patyat na huat ka huat ka kesh pa kuso pure che patyat nadi shive da da aini na pa che ke o unga da gadu che patar che zab da zara patyat ju kesh kari ra da se che subai u pache de aga ke kola ra wadi o apina wadi che patyat de aushi ځکه هغه ته ښکاري چې حالات د هغوی په حد کې نه دي که تاسو کتلي وي پرون هم په اسمبلی کې یو بل پېښ شوی دی چې هغې کې نږدې خرابي هم راوستلو خبرې دي او پای کې دا دغه دي چې د صوبایي حکومت مرضي ده چې ویلج کونسلو الیکشن کله کوي د تحصیل الیکشن کله کوي دا خو یو بل سره دی ټول سیسټم کې تړلي شوي په کار دا وه چې یو بل پسې دا هماغه سمدست هغه شان وشي د دې کې ګیپ راځي یا دغه راځي دا موږ ګډون چې دا به د دانډې لپاره یو لاره جوړولو کوشش وکړي بیا اوسره اوسره دا نوې شکم دي راوستې راولي لګیا دي چې تحصیل ناظم یا استعفا ورکړه یا په سوه جمانې د هغه سیټ خالي شو صوبایي حکومت په دغه په ځای کس مقرر کوي دا موږ ګډون چې دا د جمهوریت منافی خبره ده ځکه چې په کار شي بیا دې تحصیل کونسل چې دی هغه دې څوک منتخب کوي او جمهوري اداره خدا ده چې د صوبایي حکومت هلته کې کس لګولو خبره شي نو په دې باندې به موږ دا ګڼو چې جمهوري نظام ته به نقصان نه شي د ګرانې دا مسله چې ده دا نن سبا د هر یو کور او که تاسو وګورئ پرون هم د آی ایم ایف نوی کیس دوی ته میلاو شو زه خو په دې حیران یم چې هغه حکومت چې چا ویلو چې موږ به درځې نه او خاص کر ویلو چې آی ایم ایف ته به نه ځو اوس د آی ایم ایف نه ټولو کې زیاته قرضه په تاریخ کې دې حکومت واخیستله د هغې چې کوم شرایط مو سره تړلي دي هغه شرایطو د وجې نه د ګرانیا کې اضافه کیږي زه په دې نه پوهېږم اکثر دا وزیر اعظم صاحب سلیکټ وزیر اعظم صاحب چې راپاسي د دې وي چې موږ د ګرانې معلومات کوو چې د دې وجوهات څه دي او د ګرانې روکتام دغه کوو ګرانې وجوهات خو همدغه ستاسو فیصلې دي کوم چې تاسو آی ایم ایف سره کوم شرایط منلي دي همدغه وجه ده چې د هغې د وجې نه ګرانې کې اضافه کیږي چې د بیجلۍ بل تاسو زیات کړئ د پټرول قیمتونه تاسو زیات کړئ د ګیس قیمتونه تاسو زیات کړئ د هغې اثر به په هر یو شي باندې کیږي بیا دغه شان دې کم نور چې قرضې تاسو اخلئ څومره هغې سره به په ګرانۍ کې اضافه کیږي نو زه خو دا ګڼم چې د دې ګرانۍ بنیادي وجه چې ده هغه د دې موجوده نااهله حکمرانانو چې دي د دوی فیصلې دي او دوی د وجې نه دا ګرانۍ راغلې ده او اوس دا د عوامو د برداشت نه وتې ده دا خبره او په دې باندې پکار دی چې احتجاجونه شروع شي پی ګیم په حواله سره موږ دا فیصله کړې ده چې د ګرانې خلاف چې دي احتجاجونه به شروع کوو به عبدالرزم زموږ د سټیلینګ کمیټې پای کې اجلاس شو هغې کې هم څه تاریخونه موږ مقرر کړي دي په 29 تاریخ باندې کراچۍ کې چې کومه جلسه ده پای کې به نور تاریخونه هم ټاکلې کېږي او دا سلسله به بیا شروع کوو چې د ګرانې خلاف پورا بھرپور ځای نو پوره خبره دا ده عوامو سوچ کوي هغه به د عوامو په حق کې فیصلې کوي موږ دا ګڼو چې په جمهوریت کې په کار چې د عوامو نمائنده حکومت نشته څوک یې
دا حکومت دا عوام په زور باندې نه راغلي د بل چا په زور باندې راغلي دي دا سیاست د هغوی د خوشحالۍ طرف ته ګوري د هغوی د مسلو طرف ته ګوري د عوامو د مسایلو طرف ته نه ګوري نن بنیادي کوم مسله د ګورننس ده هغه همدا ده چې د دې د عوامو د مشکلاتو طرف ته یا عوامو د مفادو طرف ته توجه نشته او همدغې د وجې نه دا کومې فیصلې چې دوی کوي کوم دغه چې کوي د هغې ټول پوچ چې دی هغه عوامو مني چې نو په کار دا ده چې عوامي حکومت راشي او چې هغه هر څوک وي زما خیال دی چې کم از کم دې نه وه بهتر فیصلې کوي.